ډېره مننه راحته ډېره موده پس مې دا غزل ولیکو. یو د چا خبرې یو نزول را باندې وشو. د دې نه څو ورځې مخکې مې مارنګ بلوچ باندې یو څو شعرونه لیکلي. اوس دا یو څو شعرونه ستا په خوښه باندې چې ارشاد عشق او محبت ګڼه سپېڅلې لارې چارې. عشق او محبت ګڼه سپېڅلې لارې چارې، کوم منحوس کږلي دي دا ښکلې لارې چارې. او پرېږده مولا څه وایي کافر دې درته وایي، پرېږده مولا څه وایي کافر دې درته وایي، ښکلو سره سمې ساتئ خپلې لارې چارې. پرېږده مولا څه وایي کافر دې درته وایي، ښکلو سره سمې ساتئ خپلې لارې چارې. او موږ سره په لاره تګ اسانه چاره نه ده، موږ سره په لاره تګ اسانه چاره نه ده. موږ لرو د خلکو نه بدلې لارې چارې، موږ لرو د خلکو نه بدلې لارې چارې. او هر خوښ شوی ښکلی مو په زړه باندې سنګینو، هر خوښ شوی ښکلی مو په زړه باندې سنګینو، سختې مو په برخه رسېدلې لارې چارې، سختې مو په برخه رسېدلې لارې چارې. ښکلو د بوسې وادي اوږدې به کېښودلې، ښکلو د بوسې وادي اوږدې به کېښودلې، مونږ ورته لنډې لټولې لارې چارې. واه عمر کم دی. مونږ ورته لنډې لټولې لارې چارې. او زه به د ساقي او درندانو پامتدارو، اخري شعر دی. زه به د ساقي او درندانو پامتدارو، ذوق ستا د مخه مې پاللې لارې چارې. او عشق او محبت ګڼه سپېڅلې لارې چارې، کوم منحوس کږلي دي دا ښکلې لارې چارې.